زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ ستاسو د HTML د کلاس پنځمه ویډیو دی او په دې ویډیو کې به موږ تاسو په پیراګرافز ان HTML باندې کار کوو. نو راځو سټارټ له دې څخه اخلو چې پیراګراف خپله دی څه شی. ګورئ پیراګراف از د موسټ بیسیک HTML element. پیراګراف د HTML تر ټولو بیسیک element دی چې دې نه موږ او تاسو ډېر زیات استفاده کوو. او کله چې هم موږ تاسو غواړو د HTML کې دننه د پیراګراف ټیګ ډیفاین کړو نو د دې طریقه څه داسې دی. لومړی به تاسو انګل براکټ اچوئ، انګل براکټ اچول نه وروسته به پی لیکئ او انګل براکټ به کلوز کوئ او دغه چې دی د دې کلوزینګ ټیګ دی چې تاسو ما مخکې هم ویلی چې د هر یو ټیګ چې کوم دی یو سټارټینګ ټیګ لري یو کلوزینګ ټیګ لري او په دې منځ کې چې کوم تاسو ټیکسټ لیکئ دا به تاسو پیراګراف وي او په ویب سایټ کې به همدغه شو کېږي. نو راځو عملي ګورو چې څنګه کولی شو موږ او تاسو په یو هغه کې چې کوم دی د پیراګراف یا پی ټیګ نه استفاده وکړو. نو لومړی به انګل براکټ اچو، هغې نه وروسته به پی لیکو ورته او بېرته به انګل براکټ کلوز کوو او د کلوزینګ ټیګ به یې خپله موږ سره راځي که چېرې تاسو په ویس کوډ کې اوس د دې دننه چې څه تاسو لیکئ دا به ستاسو پیراګراف وي. نو ګورئ عموما موږ او تاسو چې کله هم د پیراګراف ټیګ نه استفاده کوو د دې لپاره استفاده کوو کله چې هم غواړو یو عام ټیکسټ په یو ویب سایټ کې وښیو نو کولی شو د پی ټیګ څخه استفاده وکړو. دې نه مخکې موږ او تاسو هیډینګ 1 2 3 تر 6 پورې لیدلي چې هغوی هم خپل ځانګړي استعمالونه لري. خو پیراګراف چې کوم نارمل ټیکسټ موږ لیکل غواړو بیا د دې نه استفاده کوو. فرض مثال سره زه دلته یو څه رینډم ټیکسټ ورته لیکمه. فرض مثال ما دلته خپل نوم ولیکو. نو کله چې زه دا سیف کوم او خپل ویب براوزر ته راځم او دلته خپل ویب براوزر ریلوډ کوم یا یې ریفریش کوم دلته به ما سره دا ټیکسټ موجود وي. ګورئ فدا محمد خاکسار دلته ما سره راغی او د دې چې کوم نارمل سایز دی همدغه یې اندازه دی. نو دغه طریقه به موږ سره چې څنګه موږ او تاسو کولی شو یو پیراګراف ډیفاین کړو. یو پیراګراف نه بلکې ډېر پیراګرافونه موږ کولی شو ډیفاین کړو دلته. فرض مثال زه راځم همدغه پیراګراف لاندې هم تکرار وکړو. ګورئ چې څومره موږ یې تکرار کړو پیراګراف ټیګ په یو ویب سایټ کې موږ ډېر زیات استعمالوو او چې څومره زموږ په کار وي پیراګراف ټیګ موږ اخیستلی شو. یو نه لس نه چې هر څومره ستاسو خوښه وي کولی شي یو پیراګراف ټیګ استعمال کړئ. بل display. You cannot be sure how HTML will be displayed. And large or small screens in resized windows will create different results. With HTML you cannot change the output by adding extra spaces. موضوع زموږ او ستاسو دا دی چې تاسو په دې یقیني نشئ اوسېدلی چې HTML کې به موږ چې کوم پی یا پیراګراف ټیګ اخیستی د دې سایز او اندازه به موږ سره څومره وي. دا چې دی عموما ډپینډ کوي زموږ د سکرین سایز باندې. که چېرې زموږ او ستاسو د سکرین سایز غټ وي نو پیراګراف ټیګ چې کوم موږ اخیستی شاید د دې فنټ سایز هم موږ سره غټ واوسي. نو موږ په دې شور نشو اوسېدلی چې د یو پیراګراف ټیګ موږ سره څومره راځي. خو دې نه وروسته کله چې موږ CSS کې بیا د دې فنټ سایز ډیفاین کوو هلته بیا موږ پوهېدلی شو چې دغومره اندازه ما ورته انتخاب کړه همدغومره اندازه کې به دا موږ سره واوسي. نو په دې تاسو یقیني نشئ اوسېدلی چې HTML به یاره زموږ د پیراګراف ټیګ چې کوم اندازه دی په دغومره اندازه کې به یې وښیي. که چېرې ستاسو د سکرین وړوکی وي نو شاید HTML چې کوم پی ټیګ دی دا به تاسو ته وړوکی ښیي. خو که چېرې ستاسو سکرین غټ وي شاید پی ټیګ هم تاسو ته غټ وښیي، پیراګراف ټیګ هم تاسو ته غټ وښیي. بله خبره چې ډېره مهمه ده په HTML کې چې with HTML you cannot change the output by adding extra spaces or extra lines in your HTML code. ګورئ اکثره خلک داسې کار کوي په HTML کې اکثره داسې هغه کوي چې extra spaces ډېر اډ کړي. خو په دې خبره ځان پوهېږي چې extra spaces زموږ په ویب سایټ کې بیا نشو کېږي. فرض مثال زه راغلم دغومره extra space ما دلته واچولو، دلته هم ما دغومره یو extra space واچولو. خو دا سپیسز به موږ سره ویب براوزر خپله چې کوم دی ریموو کوي به یې. ګورئ دلته اوس وګورئ تاسو سپیس پکې شته دی؟ نشته. نو په دغه شکل کې که چېرې تاسو یو سپیس اضافه سپیسز اډ کوئ په HTML په پی ټیګ کې دا ټول هغه به دې نه ریموو کېږي. The browser will remove any extra spaces and extra lines when the page is displayed. کله چې هم زموږ پیج په یو ویب براوزر کې شو کېږي براوزر خپله دا سپیسز چې کوم دی لرې کوي. ګورئ زموږ او ستاسو په کوډ کې به دا موجود اوسي دا سپیسز، خو زموږ په ویب براوزر کې به دا نه ښودل کېږي.
که چیرې زه راځم خپل د ویب براوزر کوډ ته هم دلته هم موږ سره دا هغه موجود وي خو سپیسونه به دې ځای کې بیا ختم شوی اوسي. که چیرې زه راځم دغلته سورسز ته او خپل HTML ستاسو ته زه د دې سورس وښیم نو ګورئ سپیس موږ سره دلته شته دی خو ویب براوزر خپل سپیس چې کوم دی دا ټول سپیسز دی نه ریموو کړل. نو کله چې هم تاسو په یو پیراګراف ټیګ کې ایکسټرا سپیسز اډ کوئ دا ټول به د براوزر لخوا ریموو کیږي. لکه که چیرې دغه شکل کې زه یو پی ټیګ لیکم او دغسې سپیسز پکې ورکوم دا څومره ایکسټرا سپیسز چې کوم دي دا ټول به موږ سره براوزر ریموو کوي یا به یې لرې کوي. او مخکې هم ما تاسو ته ویل چې پی ټیګ ډیفاینز ا پیراګراف یو پیراګراف موږ ته ډیفاین کوي. بله مهمه هغه موږ سره ټیګ چې کوم دی هغه د پی آر ټیګ دی inserts a single line break. ګورئ اکثره وخت موږ سره ضرورت داسې وي چې موږ یو بریک واچو خپل پیراګراف ټیګ کې نو د دې لپاره بیا موږ او تاسو کولی شو د پی آر ټیګ نه استفاده وکړو. فرض مثال ما دلته ولیکلو فدا محمد خاکسار دې نه وروسته راځم دلته لیکم عثمان خاکسار. اوس که چیرې زه خپل ویب براوزر ته راځم او ویب براوزر د 5 بټن سره ریفرش کوم عثمان خاکسار هم په دغه لاین کې ما سره راغی. زه وایم د دغه فدا محمد خاکسار نه لاندې دې باید یو بل لاین موږ سره راشي بل لاین کې دې موږ سره عثمان خاکسار ولیکل شي یعنې یو بریک دې راشي. نو موږ کولی شو بیا په HTML کې د پی آر ټیګ څخه استفاده وکړو. همدلته راشئ یو سپیس ورکئ او پی آر ټیګ دلته ورته ولیکئ. لیکلو نه وروسته یې سیف کړئ. اوس کله خپل ویب براوزر ته راځئ ګورئ لاندې به یو هغه موږ سره راغلی اوسي. یا هم تاسو کولی شئ زه وایم عثمان خاکسار نه وروسته د یو بل بریک موږ سره راشي ځکه زه دلته یو بل نوم لیکم. فرض مثال زه راغلم سراج خاکسار همداسې زه اوس دا سیف کوم. کله چې سیف کوم ګورئ لاندې به یو بریک راځي بریک نه وروسته به بیا موږ سره سراج خاکسار راځي. خو که چیرې دا بریک ریموو کومه دې ځای نه نو بیا به بریک نه راځي موږ سره. ګورئ زه اوس سیف کومه ده دلته به دا همدغه یو لاین کې موږ سره راځي. خو که چیرې موږ غواړو چې بل لاین کې دې راشي نو سمپلی یو پی آر ټیګ اچوو بریک ټیګ اچوو ورته سیف کوو او ریفرش نو دا به بریک شي. دلته بل یو ټیګ دی موږ سره په HTML کې چې دومره زیات استعمال هم نه لري خو بیا هم تاسو پرې ځان نه پوهیږئ چې دې ته موږ پری ټیګ وایو. پری ډیفاینز پری فارمیټډ ټیکسټ. ګورئ پری ټیګ موږ اکثرا هغه وختونو کې استعمالوو کله چې موږ غواړو یو پری فارمیټډ ټیکسټ موږ ته راشي. اوس ګورئ کوم پیراګراف ټیګ چې موږ استعمال کړی خپل ځان ته داسې سټایل یا فن فیملی جدا نه لري. کوم چې زموږ نارمل فن فیملی دی یا فن سایز دی همدغه کې راغلی. خو که چیرې موږ وایو موږ سره د یو پری فارمیټډ ټیکسټ راشي یعنې خپل یو فن فیملی دی ولري نو دې لپاره تاسو کولی شئ بیا پری ټیګ نه استفاده وکړئ. پری سمپلی ورته ولیکئ چې څه ټیکسټ ورته لیکل غواړئ دلته په منځ کې ورته ولیکئ. فرض مثال زه همدغه خپل نوم شو کول غواړم نو سمپلی ما دا شو کنټرول اس سره سیف کوم. اوس چې کله راځو خپل ویب براوزر ته نو ګورئ یو خپل فن فیملی لري ټیکسټ چې دی په ډېر ښایسته شکل کې موږ سره لیکل شوی. خو که چیرې همدغه سیم کار زه دلته په پی ټیګ باندې وکړم یو پیراګراف ټیګ ولیکم نو ګورئ دا به موږ سره فارمیټ او هغه ته یې تاسو غور وکړئ. اوس که چیرې زه راځم ریفرش کوم ګورئ دا خپل ځان ته یو سټایل لري او دې چې کوم نارمل سټایل دی په هماغه سټایل باندې راغلی دی. نو امید چې موضوعات به مو اخیستي وي. دا اوس موږ او ستاسو د HTML د کلاس 5م درس او انشاءالله د نه وروسته ستاسو چې کوم شپږم درس دی دا به هم ډېر ژر زما په یوټیوب چینل باندې